بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو وظائف د یوټیوب چینل منوالو کتون کورونو خويندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر تازه کامیاب او کمران ساته. الله تعالی مو دار غم او مصیبت او در نه فمانه حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زمای عزتمندو، نن د یو نوي وظیفه سره ستاسو خدمت کې حاضر یم. او زمای عزتمندو، دا وظیفه د هر قسم رکاوټ د پاره، د هر قسم مشکل د پاره، او د غرنګي په هر قدم او په هر ډګر د کامیابی د پاره ده. زمای عزتمندو، که هر قسم مشکل وي، هر قسم پریشانی وي، دغه رنګې زمای عزتمندو څه قسمه تکلیف چې وي، انشاءالله د هغې دپاره به دا وظیفه تاسو ته مفیده ثابت شي. زمای عزتمندو، د الله رب العزت مبارک درې نومونه دي، او درې نومونه مبارکه داسې نومونه دي چې انشاءالله د هغې په برکت به زمای عزتمندو ستاسو حاجتونه، ستاسو مقصدونه، ستاسو مرادونه پوره شي. درې نومونه دي. یو دی د الله رب العزت نوم مبارک یا نور، دویم یا رحمان، او دریم دی یا الله. دا به هم په دې ترتیب باندې وایي. داسې به نه وایي چې ته وایي چې زه مخکې یا الله ویم، بیا یا رحمان ویم، بیا یا نور ویم. نه، زما عزتمندو کوم ترتیب باندې چې لیکلی شي هم په دغه ترتیب باندې به وایي، یا نورو، یا رحمانو، یا الله، یا نورو، یا رحمانو، یا الله. زما عزتمندو، اولنی هو چې کله په اول ځل باندې یا نور ووایي، نو دې سره به جل جلاله ووایي. یا رحمان وے پاول زل جل جلالہ بور سروی، یا اللہ پاول زل مانوے نو جل جلالہ بور سروائی، او بیا دویم دریم اور پسی چی سم رشمیر کے نو بیا ور سر جل جلالہ نوے. زمائی عزت مندو، دا محرم پا میاش کی دا نمونا دیر زیاد مفید اور دیر فیدہ مند دی. او کچر تا دا محرم دا میاش تینا علاوہ ہم سوک دا وزیفہ کئی نو کولی شی، لیکن زیاد اثر دا محرم پا میاش کی، او خاص کر دا لسم محرم نه مخکې مخکې د دې ډیر زیات اثر دی. زما عزتمندو، دا صرف یو ورځ وظیفه ده، او دا 13000 مرتبه ویل دي. دیارلس پیرې مخکې درود شریف، او دیارلس پیرې بعد کې درود شریف، او په درمیان کې یا نورو، یا رحمانو، یا الله، یا نورو، یا رحمانو، یا الله، دا 13000 مرتبه ویل دي. زما عزتمندو، ویلې کېږي ښه په اسانه باندې، او بیا اودس هم ویلی شي، دغه رنګې په اودس کې هم ویلی شي، زنانې خپله خاص بیماری کې هم ویلی شي، هیڅ قسمه بدیت چې دی نو نشته. زما عزتمندو، دا چې دی پوره کړل، او بیا د الله رب العزت نه دعا غوښتله، انشاءالله هغه مقصد کې به د الله تعالی ضرور کامیابی. ته خو د الله رب العزت د مبارک نومونو طاقت وګوره، او بیا د دې وظیفې طاقت چې دی نو وګوره. خو چې څومره په یقین سره دی دا عمل وکړو، دا وظیفه دې وکړله، دومره به ستا په مقصد کې تا ته کامیابی زر میلاویږي، او ډیره به درته میلاویږي. او چې یقین دی کمزوری، نو انشاءالله دا داسې وظیفه ده چې دې سره به ستا یقین هم مضبوط شي. دغه رنګې زما عزتمندو، ستا په زړه کې به نورانیت هم راشي، او زما عزتمندو د الله رب العزت رحم به تا طرف ته متوجه شي. او د یا الله دا لفظ د دې خو داسې وظیفه ده چې دا د کم مقصد او کم غرض دپاره وکړی شي، نو زما عزتمندو هغې مقصد او هغې حاجت کې والله الله رب العزت ضرور کامیابی ورکوي. نو یا نورو، یا رحمانو، یا الله، یا نورو، یا رحمانو، یا الله، 13000 مرتبه دا په ورځ کې پوره کول دي. زما عزتمندو، کله چې دې پوره کړل، شروع دې واچوله، ستا خپله خوښه ده ګنټه کې پوره کړې، په دوو کې پوره کړې، په دریو کې پوره کړې، کار روزګار هم ورسره کړې، او دام وې، په ولاړه باندې وې، په ناسته باندې وې، په اودس کې وې، بې اودس وې، هېڅ قید نشته. بس دا 13000 مرتبه چې کم دی نو برابرول دي. زما عزتمندو، دې سره الله رب العزت لوی لوی حاجتونه پوره کوي. الله تعالی مو همیشه دپاره خوشحاله تر تازه کامیاب او باد ساته. الله تعالی مو د هر غم او مصیبت او دن نه په من حفاظت کې ساته. زما عزتمندو، سر جاری په نیت باندې ویډیو د خپل ملګرو سره شیر کړئ. موږ له اجازت راکړئ ملاوی کې براتلونکي روزی پی ویډیو کې. دلوي الله په امان.